سلام قدرمنو کتونکو ستړي مشای نن یوونه چې د 1499 کال د مرغومي 28مه او د 2021 کال د جنوري 18مه سره برابر ده په مولر هی نیوز د نن شپې خبري ټولګي ترا ګرځبو په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی د ولسمشر غنی خبرداري کچيري عبدالرؤف خلاص نشي د بلخ ټول دولتي کارکونکو با لدندو ګوخه کړی کابل کې د هدافي وژنو دوام پر خزینه قضیانو برید څلورو کسانو ته مرګ ژوبل اړولې د افغانستان د کډوالو چارو وزارت وایي د کورونا له وجې ایران 750 زره افغان مهاجر بیرته افغانستان ته لیږلي او د امریکا په 500 ایالاتونو کې پوځیانو ته د تیارسیا امر شوی سلام د روحي نیوز قدرمنو کتونکو دا هم بشپړ خبرونه ویان اسا سرګن د سرچینو د معلوماتو پر بنسټ ولسمشر محمد اشرف غنی د بلخ دولتي کارکونکو ته خبرداري ورکړه چې کچری نه کلن ماشوم عبدالرؤف انسان تختون کول منګول خلاص نکړي ټول چارواکي به لدندو لری کړي تولونیوس په دیاړه لیکلي د هغه سند پر بنسټ چې تولونیوس تر ستلای ولس مشرغنی کوه کړي چې په هغه صورت کې چې د بلخ امنیتی بنسټونه د ماشوم عبدالرؤف د خلاصون لپاره چې اتیا ورځې مخکې له مزار شریف خار څخه تختول شوی اقدام ونکړي د دغه ولایت د ټولو دولتي چارواکو د لری کول حکم به صادر کړي تیر ورځ رسنیو د عبدالرؤف د مور هغه ویډیو خبره کړه چې پر ولسمشر یې نیوکه کړې چې حکومت یې د زوی د خلاصون په برخه کې ګړندۍ حسینه کوي د بلخ یو شمیر اوسیدونکو هم بلخ پر امنیت ځواکونو نیوکه کړې چې د لومره شمیر امنیت ځواکونو پښتون کې هم نږدې درې میاشتې کې ونه شول کولای چې نه کلن عبدالرؤف ته انسان تختونکو لمنګولو خلاص کړي کابل کې د هدافي وژنو دوام ولسمشر غنی پر خزینه قضیانو برید غندلای نن سهار د کابل ښار ته منی سیمې په لسم سړک د ستري محکمې پر خزینه قضیانو نه پیژند وسلوالو برید وکړ چې په پایله کې دوه تنه وژل شوې او دوه نورې ټپیانې شوې ولس مشرۍ ماڼۍ دا برید غندلی او لارګه په خبره شوې خبر پاڼه کې د ولس مشر غنی له قوله ویل شوې چې جمهور رئیس غنی اړوند مسؤلینو ته دغه پیښې د عاملینو د تعقیب او مجازاتو په اړه جدي لارښوونې ترڅنګ د شهیدانو کورنۍ ته د خپلې خواخوږۍ او غشه غم شریکۍ مراتب څرګندوي او ټپیانو ته د بشپړې روغتیا هیله کوي د خبر پاڼې په یوې بلې برخه کې ویل شوي دي چې د افغانستان اسلامي جمهوري دولت یو وار بیا په ټینګار او تکرار له طالبانو غواړي چې زور ترور وحشت او جنایت ته ستونزو حل نه دی او په هیواد کې روان ناورین او جګړه لا سختوي نو د دایمي وربند په منلو سره د سولې لپاره خپل رښتینی عملی اراده وخی د کډوالو چارو وزارت وایي د کورونا له وجې ایران 750 زره افغان مهاجرین بیرته افغانستان ته لیږلي د افغانستان د کډوالو چارو وزارت په حواله په تیر میلادي کال کې 750 زره افغان مهاجر له ایران څخه د افغانستان ته استول شوی د دې کار علت په ایران کې د کورونا وایرس ډیر خپریدل او بیکاری په ګوته شوی د افغانستان د کډوالو چارو وزارت ویان محمد رضا باهر وایي چې د 1499 کال په پسرلی کې خپل اوشته د کورونا وایرس تر رسیدو وروسته هر ورځ شاوخوا 15000 افغانان مهاجرین بیرته خپل هیواد ته استول شوي باهر وایي چې د دغه بهیر پر وروسته میاشتو کې که څه هم یو څه قرار شخو بیا هم ادامه درلوده محمد رضا باهر د شنبه په ورځ د ایرنا خبري اژانس ته ویل چې د 2000 میلادي کال تر پایا څناڅه 750 زره افغان مهاجر افغانستان ته استنه شوي په ایران کې په کورونا وایرس تخته کې د لامل اندښنه او په دغه هیواد کې د کسب او کار ترې د افغانستان ته د مهاجرو د بیرته استولو اصلي دلیل بلل کیږي د افغانستان د مهاجرو چارو وزارت وایي چې په اوس وخت کې هر ورځ له ایران څخه شاوخوا زرتن افغان مهاجر د نیمروز او هرات للارې هیواد ترستنیږي هرات کې د انسان تختونکو هغه 15 کسیزه ډله چې د زندان رئیس تختولې وو نیول شوی د لویدیز هرات ولایت امنیتی مسؤلین وایي چې ګذرول سوالای کې د انسان تختونکو یو 15 کسیزه ډله نیول چې یادو کسانو د انسان تختونی په څو پیښو کې لاس درلود د غډلې څو وخت وړاندې د هرات ولایت د زندان رئیس هم تختولې وو امنیتی مسؤلین ویل دي چې دغه کسانی د هرات ولایت ګذرول سوالای پس یو شان نو میکلی کې د سنگړ عملیاتو پترس کې نن ورځنی ولی د هرات د زندان رئیس امر الله نورزی رسنوي ته ویل چې په دغه ډله کې ځینې کسان د غونډیان دي د تختولای بیا د لس مليون افغانۍ په بدل کې خوشی کړای نورزی ویل چې د انسان تختونکو ترمن د پیسو د ویش پر سر شخړه شوي او په همدې اساس رسو شوي دغه انسان تختونکو ویل دي چې دوی تر اوسه درې ډوله جنې کړنې تر سره کړي
د هرات ولایت اداره وایي چې دغه بان اته کسیز دی چې 15 غړي ونیول شول او د درې نورو د نیونې هڅې روانې دي. محب هلمند ته تللی څو امنیتي او د حکومتدارۍ وضعیت له نږدې وګوري. د افغانستان د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب هلمند ولایت ته تللی. محب په خپله رسمي فیسبوک پاڼه لیکلي موږ دلته راغلي یو څو له نږدې د 215 تل او 215 میوند قلعه اردو د مسؤلیت په ساحو کې د امنیتي او حکومتدارۍ وضعیت له نږدې څارنه وکړو. محب په دغه سفر کې د کندهار، هلمند، اروزګان، زابل، د کندی او نیمروز ولایتونو له ولیانو، امنیت قمندانانو، د ملي امنیت رئیسانو او نورو لوړپوړو ملکي او نظامی مسؤلینو سره ناستې او پر مهمو موضوعاتو د امنیت ټینګېدو او ستونزو اورېدو په اړه وګوري. محب زیاته کړې د یادو ولایتونو په سطحه د همغږۍ ډېروالی د امنیتي وضعیت سمون او د ولس ستونزو او وړاندیزونو ته پر وخت رسیدګي مو د دې سفر له اساسي اهدافو څخه دي. د پکتیکا خلک په ولسوالیو کې خدمات غواړي. د پکتیکا ولایت اوسیدونکو وایي حکومت دې په ولسوالیو کې خدمات وړاندې کړي ترڅو د حکومت او خلکو ترمنځ فاصله له منځه لاړه شي او خلک خپل کارونه په وخت خلاص کړي. پاړې بشپړ حال له پکتیکا د دلاور دانش په راپور کې. خلک په ولسوالیو کې خدمات غواړي. د پکتیکا ولایت اوسیدونکو وایي چې دولت دې په ولسوالیو کې خدمات وړاندې کړي ترڅو د حکومت او خلکو ترمنځ فاصله له منځه لاړه شي او خلک خپل کارونه په وخت خلاص کړي. دوه تنو زیړیګول او الهام نوري په دې اړه په خبرو کې وویل چې په ډیری ولسوالیو کې ملکي ادارې فعال نه دي. مامورین یې په زونونو کې د ولسوالیو کار ترسره کوي او له امله یې خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي. هغه وویل چې دوی د وی پیژن پاڼې اخیستو لپاره له ګومله د پکتیکا ولایت مرکز خرنې ته راځي چې زیاتره خلک د لارې د تګ او اقتصادي ستونزو له کبله پیژن پاڼه هم نشي ترلاسه کولی. د ورځې مشتنه دغه داسې باید د خپل اداره د ولسوالۍ مقام سره دغه ولېږ د ګومل ولسوالۍ ته ورې خلک نږدې ورسي خپل ستونزې مشکلاتو سره حل کړي. مشتنه مو دا ده چې هغه ولسوالۍ سی هغوی کې ادارې موقعیت نه لري، ادارې دلته موجودې لاړې شي کار دی پایلو کې ترڅو د ولستونځي واري. د ولایتي شورا غړی مبین فخرزاده هم وایي چې دوی په وارونو له ولایتي ادارې غوښتنه کړي چې خپل خدمات په ولسوالیو کې ګړندې کړي خو تر اوسه غوښتنې نه دي منل شوي. نوموړي په ولسوالیو کې د ملکی ادارو د غیر فعالیت لاملونه نامني او د اړوندو ادارو کمه پاملرنه په نه کړه چې له امله یې خلک مجبوریږي مرکز خرنې ته راشي او دلته خپل کارونه ترسره کړي. په هر ولسوالۍ کې باید خلکو ته خدمات وړاندې شي خو د وازې خوا تر وړ مموی ولسوالۍ لارې دا ډېر کالونه کېږي چې لاره یې بنده ده او دا غوښتنه موږ له رئیس صاحب جمهور نه په بار بار د لوړپوړو چارواکو نه کړې ده نو دا غوښتنه هم کړې ده چې باید دا لاره په امن شي. د ولایت ویان غازی دانش هم مني چې په ځینو ولسوالیو کې ملکي ادارې فعال نه دي. خو دوی زیاتوي چې د ولایتي ادارې هڅې روانې دي ترڅو په ولسوالیو کې ملکي ادارې فعال کړي او په وخت خدمات وړاندې کړي. په لرو پرتو ولسوالیو او سیمو کې د ملکي ادارو فعالیدل چې په دې کې ولایتي اداره مخکې هم کار کړی او هم اوس پورته پروګرام لري ترڅو په راتلونکي کې هم ځینې ادارات په ولسوالیو کې فعاله کې ملکي ادارات یې له یو اړخه به د ولسونو او د دولت ترمنځ واټن راکم شي او له بل طرفه به د دوی ستونزې حل شوې وي چې دا خپله د ولس هم غوښتنه ده او هم دولت هم همدا غواړي ترڅو هغه ملکي ادارات کوم چې په مرکز کې شتون ولري باید اطرافو یا ولسوالیو ته هم انتقال شي. د یادونې وړ ده چې پکتیکا دوه ویشت ولسوالۍ لري چې خلک یې په ادارو پورې اړوند کارونه په مرکز خرنه کې خلاصوي. دلاور دانش، روحي نیوز، پکتیکا. ننګرهار کې د سیمه ییزو رسنیو مسؤلینو د خپل ځان او رسنیو د امنیت ساتنې او نشراتو په تړاو ناسته ترسره کړې. دوی د یادې ناستې پر مهال د جګړې له ښکېلو خواوو غوښتل چې رسنۍ په بېطرفه توګه وپېژني او پرې د بریدونو کولو دې ډډه وکړي. دوی هم مهاله په سیمه ییزو حکومتي چارواکو نیوکه وکړه چې د رسنیو د امنیت په برخه کې پاتې راغلي. بشپړ حال یې له ننګرهار د سباون ساحل په راپور کې. ننګرهار کې د سیمه ییزو راډیوګانو دا مسولین د ځان او رسنیو خوندیتوب غواړي. کندوز کې په زهرا راډیو تر برید وروسته ننګرهار کې د سیمه ییزو راډیوګانو مسولینو هم په خپلو راډیوګانو د ورته بریدونو ترسره کېدو ویره لري خو د وسلوالو خواو سره له عامه خلکو هم غوښتنه کوي چې رسنۍ د بېطرفه او ټولو اسلامي او کلتوري ارزښتونو ته د درناوي کوونکو رسنیو په توګه وپېژني. هغه څه چې دوی ورته په خپلو نشراتو کې د پام کولو ټټر وهي. له بده مرغه به یې ووایو چې په
اوسنی وخت کې خبريالانو ته په ځنګړي ډول په ختیځ سیمه کې ډیر زیات مشکلات متوجي دي، خطرونه ورته متوجي دي. نو زمونږ غوښتنه زمونږ له حکومت نه ده چې رسنوي ته ځنګړي پاملرنه وکړي. په مجموع کې ټول خېلي خواوي چې دي هغه نه مو غوښتنه ده چې د رسنوي چلون کې یا د رسنوي کارکون کې دوی به طرفه خلک دي او د دوی ژوند ته باید پاملرنه وشي او دوی سره داسې چلند ونه شي چې پراتلونکو کې خدای نه خواسته دغه د ملت ژبه چې ده دا ټکنې شي یا هغه خېګنې چې خلکو ته رسیږي هغه کمزوري شي. ځینې تعهدونه و چې زموږ په داخل کې چې هغه ملي او سیمه ییز هغه ارزښتونه دي هغه ته ژمنتیا ده. همدارنګ د دغه ارزښتونو تر څنګ ځینې ننګونې ګواښونه دغه رسنیو په وړاندې شته، دغه د مخنیوي په خاطر باندې موږ راټول شو. د سیمه ییز راډوګانو اتحادیې مشر بیا د دې ولایت په حکومتي چارواکو نیوکې لري چې د دوی سره د امنیت ساتنې او ورته د نورو اسانتیاو برابرولو په برخه کې کړي شمنې نه دي عملی کړي. دولت قسم بار بار باندې دغه ژمنې کړي دي، ویلي دي چې د خبريالانو یا په ژورنالستانو په ټوله کې د رسنیو په وړاندې باندې دوی خپل مسولیت رسالت به ادا کړی وي. د دوی خبره ده خو په ټوله کې دوی نه ده عملی کړي. خو ولایتي چارواکي نیوکه ردوي، وایي د رسنیو او کارکونکو امنیت ساتنې ته پامشته خود د رسنیو له مسولینو غوښتنه وکړه چې په خپلو نشراتو کې دي د اسلامي ټولنیزو او کلتوري ارزښتونو ته درناوی وکړي. په نګرهار کې د خصوصي رسنیو په ځانګړي ډول د رادیوګانو د خوندیتوب امنیت خوندیتوب په موخه ولایتي د هر محل ژمنه ده موږ له ټولو سره نږدې اړیکې او روابط لرو. هغه مهال چې دوی ته ستونزه پیدا شوې هغه په امنیتي برخه کې د په نورو برخو کې موږ رستګي کړې ده. له دوی هم هیله دا ده چې خپلې ټولې خپرونې اسلامي افغاني او زموږ کلتور سره مناسبې خپرونې ولري. د اف ام راډیوګانو اتحادیې د مسولینو د اندېښنې په داسې حال کې دي چې تیر ورځ کندوز کې ځایي خلکو د زهرا په نوم په یو سیمه ییز راډیو برید کړی او وسایل ورته ویجاړ کړي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد. د روحي نیوز قدرمنو کتونکو سم بهرني خبرونه. د امریکا 500 ایالاتونو کې پوځیانو ته د تیارسي امر شوی. درې ورځې وروسته د امریکا متحده ایالاتو نوی ټاکل شوی ولسمشر جو بایدن د متحده ایالاتو د وڅل وختم ولسمشر په توګه الوړه کوي. د تاوتریخوالي او ګډوډیو د مخنیوي لپاره د امریکا 500 ایالاتونو کې د تیارسي حالت اعلان شوی. د نورو خارونو ور اخوا د متحده ایالاتو پلازمینه واشنگټن کې سخت امنیتی تدابیر نیول شوی. ډیری لارې تړل شوی او په مهمو سیمو کې په تګ راتګ هم بندیز لګیدلای. متحده ایالاتو کې د تیارسي حال وروسته له هغه اعلان شوی چې د امریکا د 2000 کال ټاکنې جنجالي شوې او څه وخت وړاندې د ولسمشر ټرمپ قهریدلو پلویانو د امریکا پر کانګرس ودانۍ برید وکړ چې تلفات یې رامنځته کړل. په ایران کې د یورانیمو د غني کولو بهیر د ځینو اروپایي هیوادونو اندېښنه پارولې ده. په ایران کې د یورانیمو د غنی کولو بهیر وروسته په یو غړ اعلامیه کې برتانیا، آلمان او فرانسې ویل چې د یورانیمو دغه ډول یوازې په نظامی مواردو کې کارول کیږي. تازه یادو هیوادونو څرګنده کړي چې د امریکا او ایران ترمنځ د اټومي تړون ملاتړ کوي خو د ایران لخوا د فلزي یورانیمو غنی کولو له دې تړون سره په ټکر کې دي. یاد هیوادونه وایي چې د ایران لخوا د دا ډول یورانیمو غنی کول د سوله ییزې کارونې په موخه نه بلکې د له دې تړون سره سرغړونه ده. خو ایران وایي دا فعالیتونه د سوله ییزو موخو لپاره دي. دوه هغه کارونه چې جو بایدن به د خپلې کاري ورځې په لومړۍ ورځ ترسره کړي. رویټرز رسنۍ د امریکا متحده ایالاتو د نوي ټاکل شوي ولسمشر جو بایدن ته نږدې کسانو له خولې د هغه کارونو نوملړ شریک کړی چې ولسمشر به د خپلې کاري دورې په لومړۍ څو ورځو کې وکړي. رویټرز د جو بایدن په نوې دوره کې د امریکا د پوځ د لوی درستیز ران کلاین له خولې لیکلي دي چې د ولسمشر بایدن یادکارونه د متحده ایالاتو د کانګرس تایید ته اړتیا نه لري او جو بایدن به د خپل واک په لومړۍ ورځو کې ځای ورکړي. د یو شمېر هغه اسلامي هیوادونو وګړو ته د تګ اجازه چې په 2018 زیږدیز کال کې ولسمشر پرې محدودیتونه ایښي وو او امریکا ته په ورتګ کې بندي کړي وو. همدا ډول ولسمشر د پاریس د اقلیمي بدلون له تړونو ووت خو جو بایدن به د خپل واک په لومړۍ ورځو کې بیرته یاد تړون ته دننه شي. له پورته دوه چار وار اخوا په اجباري ډول د ماسک اغوستل با د ولسمشر جو بایدن بل لومړی توبي. اوسنی ولسمشر ټرمپ نه په خپل ماسک اغوست او نه هم په دې برخه کې چې تیاتر لوت. د روحي نیوز قدرمنو کتونکو دا هم د خبري ټولګې په ورستوي کې یو اقتصادي خبر. ترکمنستان په ټاپي پروژه کې د ګڼو پرمختګونو خبر ورکړای. ترکمنستان د افغانستان لارې پاکستان او هند ته د ټاپي کازو نه لیکي پروژه پاړه د پرمختګ خبر ورکړای.
د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید مردوف وایي چې د دې پروژې ګڼې چارې ترسره شوي او په نږدې راتلونکي کې به ساختمانې چارې هم پیل شي. چې په وینا یې دا نه لیکه به لومړی هرات خو له هغې ځای وروسته پاکستان او بیا هند ته ورسول شي. نوموړی په دې برخه کې د افغان حکومت لخوا د همکارۍ چې د دې پروژې د مسیر لپاره یې د سمکو د استملاک قانون جوړول دې مهم پرمختګ یاد کړی. ټپي نه لیکه له ترکمنستان، افغانستان، هند او پاکستان ته د ګازو د لیک پروژه ده چې ویل کېږي زرګونه افغانانو ته به پکې د کار زمینه برابره شي چې د آسیا پرمختیایي بانک یې ملاتړ کوي او ترکمنستان وایي هیله لري چې ژر به د ګازو دانه لیکه بشپړه شي. د روحي نیوز قدرمنو کتونکو دا وه له روحي نیوز نن شپې خبري ټولګه. تر بیا ښې چاره.